Bismillahirrahmanirrahim. نن زم سره چې کوم ټاپک دی هغه د working with files. How to open a file, how to close a file, how to read a file, how to write into a file which is on server. دسی فایل به موږ ریډ کو څنګه، فایل کې به رائټینګ څنګه کو، او دا فایل چې دا زم سره په سرور کې پراته دی. نو پای کې اولنې چې کوم زم سره فنکشن دی هغه ریډ فایل لټون آسان فنکشن دی. بس ریډ فایل کې به ته زم سره په چې کوم دی ارګومنټس دي په هغې کې به دې فنکشن په ارګومنټس کې به فایل نوم ورکړي او د هغې ایکسټینشن ورکړه، دی به تا ته ریډ کې سمپل. نو دا موږ اوس ګورو کوو که نه، موږ به یو فایل اوپن کو، سیو به یې کو، نوم به ورکو ورکینګ ویت فایلز. ټیک شو. او کوم فایل چې موږ ریډ کوو نو او زموږ سره دی ټیکسټ فایل دلته کې ما جوړ کړی دی که نه، دا که تاسو وګورئ که نه، نو دا زموږ سره دی یو فایل دی، ګورئ لاین 1 فرسټ سیکنډ تھرډ اینڈ سو آن. بس سمپل یو فایل شو او دله به موږ نوم ورکو ورکینګ ویت فایلز ډاټ پی ایچ پي. سیو شو. ایچ ټي ایم ایل به ورسره وکړئ چې دی ورکینګ ویت فایلز. ټیک شو. او سمپل به را وکړئ چې زموږ سره پی ایچ پي ټیکس نه وروسته به موږ سټیل وکړو. صرف په دلته وکړو چې کوم فایل دی نوم وله ما ورکړو ویریبل د فایل is equal to read file. دا فنکشن دی او چې کوم فایل تاسو ریډ کوئ نو هغه به په فنکشن کې ورکړئ. نو زموږ دا فایل نوم چې دی هغه څه دی تاسو وګورئ که نه، هغه زموږ سره دی ټیکسټ فایل ډاټ ټي ایکس ټي دی. نو دی به په اصل کې ریډ کې او موږ اوس پرنټ کوو جو ایکو او فایل چې دی پای کې دی زموږ سره دا سیو کو، براوزر ته به لاړ شو، لوکل چې کوم زموږ سره لوکل هوسټ آی تا ورکینګ ویت فایل. تاسو ګورئ لاین 1 2 3 سیم فایل چې دی بل زموږ سره دا ریډ فایلز چې دی دا زموږ سره د دې فایل هغه سایز هم دا ته ښایي چې څومره سایز دی. نو اوس دا زموږ سره دا فایل چې دی زموږ سره 86 بایټس دی. نو دی به تا ته په بایټس کې هغه فایل سایز هم وښایي. نو یو زموږ سره دا سمپل فنکشن دی کې نور څه ته ضرورت نه وي، خو سمپل به ته څه ورکړي چې ریډ فایل ټیکسټ چې کوم فایل دی به ورکړي او ایکو که هغه ته ته په چې کوم براوزر ته پر باندې ډسپلی شي. په دې کې به په اینډ کې تا ته فایل چې دی هغه سایز هم وښایي چې څومره دی په بایټس کې. دا اوس زموږ سره دا یو فایل چې ده 86 بایټس چې ده زموږ سره فایل. ښه، بل د دې الټرنیټیو چې کوم فنکشن دی اوس په دې کې زموږ سره دا آپشن نه ورکوي چې یار زه پکې ریډ وکړم رایټ وکړم څه وکړم که نه. نو د دې سره بل نور چې کوم فنکشن دی نو هغه زموږ سره سري هغه زموږ سره دی اوپن اف اوپن فایل اوپن فایل چې دی هغه ریډ او فایل کلوز. دا درې چې کوم فنکشنز دی بلټن فنکشن دا زموږ سره استعمالیږي چې فایل موږ اوپن کوو. نو اف اوپن ټیک شو، دا یو فنکشن دی زموږ سره. په هغې کې به ته د فایل نیم ورکې اولنی چې دی نیم ورکول غواړي. ټیک شو. نو فایل نیم چې دی سیم فایل زه کولم عموما سیم فایل چې دی هغه زموږ سره ټیکسټ فایل ډاټ ټي ایکس ټي دی. موډ بول داسې ورکوي چې یار د دې موډ سره وروسته موږ ډسکس کړو. دا اوس الن ساعت موږ په ریډ موډ کې چې دی هغه کولاو او بل پکې موږ ورکو آر ډای. دا ډای آپشن چې دی دا زموږ سره بس unable to read. ټیک شو. دی په هغه صورت کې دا میسج چې دی هغه موږ ته ښایي که نه چې کله موږ فایل ریډ کوو او نه ریډ کېږي. ټیک شو. نو unable to read به دی موږ ته دا میسج وښایي چې دا کوم فایل چې ته ریډ کول غواړې که نه نو دا ریډیبل فایل نه ریډ کېږي. او ایکو ټیک شو. اوس دا موږ اوپن کو نو اوس ریډ کو اف ریډ ټیک شو او کوم فایل چې ته ریډ کې هغه بول ورکړي
فایل زموږ سره چې دی که نه هغه به فایل ته راغلی دی. ټیک شو. دې کې مونږ ویریبل فایل ورکړی دی او په دې کې به زموږ سره دا ورکو چې یاره څومره بیټس یا څومره لینث چې هغه مونږ ریډ کول غواړو 2 بایټس 1024 چې دومره بایټ څومره ریډ کوي که نه نو د هغې دپاره یو بل فنکشن دی هغه دی فایل سایز چې څومره د دې فایل سایز دی ما ته ریټرن کوي. نو د دې فایل سایز چې دی که نه چې کوم زما سره ټیکسټ فایل ډاټ ټي ایکس ټي دی د دې چې څومره سایز دی ما ته دی هغه ریټرن کړي. د فایل سایز چې دی د دې ټیکسټ فایل سایز به ما ته ریټرن کړي او د دې مطلب دا دی چې دلته په دویم ارګومنټس کې زموږ سره چې دی پیرامیټر کې زموږ سره سایز ورکول غواړي چې څومره سایز ته ریډ کول غواړي جو ته ما د هغې سایز ریټرن کوم چې څومره فایل لی به ټول چې دی هغه ریډ شي. ټیک شو. او لاست به پکې بیا ورکوي زموږ سره دا فایل چې د کلوز کول غواړي اف کلوز او فایل به ورکوي چې کوم فایل ته کلوز کول غواړي اف آی ان ای فایل نو دا به زموږ سره څه شي کلوز شي. اوس دا موږ سمپل سیو کړو. ټیک شو. او براوزر ته راوړو د ریفریش کو که نه ورکینګ ویت فایل نو دم ته سیم فایل ګوره په دې کې ما چینجز وکړل که نه دی مته چې دی هغه سیم فایل چې دی هغه وخو. ټیک شو. نو په دې طریقه زموږ سره هغې کې زموږ سره دا اپشن نشته چې هر ته ریډ کوي رایټ کوي. په دې کې مونږ کم پیرامیټرز ورکولی شو نو مونږ به ورکوو. دلته به فایل نوم ورکوي د اوپن شو اف ریډ په هغه اوپن فایل چې دی به ریډ کوي څومره یې ریډ کړي نو هغې کې به ته سایز ورکړي او بیا به یې دی کلوز کړي. ښه نو دا فایل سایز مونږ ته دا فایل سایز ریټرن کړي. اوس که مونږ وایو چې زه د ټول فایل نه ریډ کوم که نه زه پکې سایز به ته بایټس کې ورکړې. ټیک شو. 100 بایټس ته زه ریډ کول غواړم زه یم چې یاره زه د 25 بایټس پورې چې دی دا دې ما ته ریډ کړي او باقي دې پرېږدې. 25 بایټس ما ورکو دا واپس ما سیو کو او اوس زما په براوزر کې زه هغه سیم فایل چې دی ورکینګ ویت فایل نو اوس دا وګورئ که نه دی ما ته صرف 25 بایټس چې دی هغه فایل ریډ کو. ټیک شو. دا چې ته کاونټ کې که نه نو دا زموږ سره راځي 20 21 2 3 4 5 25 بایټس چې دی ریډ شو. لکه ته زیاتی زه یم چې یاره 30 بایټس کا نو اوس 30 بایټس شو که نه اوس دلته کې وګورئ که نه دی به لږ زیات شي نه دا اوس 30 بایټس یې ریډ کړو او چې موږ هغه فنکشن استعمال کړو دی بیا ټول فایل چې دی هغه ټول فایل موږ ته ریډ کړي. ښه اوس په دې کې زموږ سره په پیرامیټر کې چې کوم دا ا موږ ورکړی دا موږ ولې ورکړی دی. ټیک شو. نو ا موږ په دې کې ولې چې دی هغه ورکړی دی دپاره زموږ سره دا ډسکرپشن دی چې په هغې کې که پرس که موږ آر ورکو موږ اوس آر ورکړی و که نه نو د آر مطلب څه د آر مطلب دا دی چې ا فایل چې دی شوډ بی اوپن فار ریډ اونلی دی صرف د ریډ اونلی دپاره اوپن شي او کرسر چې به په بیګیننګ کې کو پرس که دغه ځای موږ ډبلیو ورکو نو ډبلیو کې بیا مسله دی چې کوم فایل چې دی هغه ته اوپن کوي که نه نو چې کوم کانټنټس پکې هغه اریز کوي نو داسې چل وکړي اریز د کانټنټس اف د فایل. R create a new file if does not exist because dog write w چې تو ورکې نو که فایل د سیم نیم باندې فایل نه نو دی به تعالی بل فایل کریټ کی او که پرس که فایل کی نو د هغې کانټنټس به دی تعالی اریز کی او د سر نه به شروع کړي دا پکې یو غټ دغه دی که پرس که ته عام داسې یو فایل چې ضروري فایل دی او هغه دې راواغستو نو هغه اکثر اریز کی نو دې کې به دې ته به خیال کوئ. ا چې دی دا زموږ سره استعمالیږي ا هم ورکولی شي د فایل چې دی د رایټ اونلی دپاره کولاو کی او د ایگزسټنګ ډیټا ان فایل از پریزروډ دا ایگزسټنګ ډیټا چې دی دا پکې زموږ سره نه لاست کیږي. ټیک شو. ایگزسټنګ ډیټا یي او ا مطلب اپینډ کوي که نه او د زموږ سره د سټارټ چې دی چې کوم پوینټر دی هغه اینډ ته لاړ شي په هغې کې ته څه پکې لیکل غواړي یا څه کول غواړي او تا ته هغه کوي او که پرس کا نیو کو نی نو د نوی فایل بیا
create a new file if the file does not exist کو پرس کړه فایل نه نو نوې فایل به جوړ کی x چې د صرف نوې فایل جوړولو د لپاره استعماليږي د به فایلز ریټرن کوي یا ایرر ریټرن کوي کو پرس کړه فایل نه کو پرس کا فایل already exist یي نو د به ته ایرر خي r plus چې د زم سر د ریډ او رائټ لپاره ټیک شو r plus r چې د ریډ د لپاره صرف او چې r plus شو نو د ریډ او رائټ لپاره شو دغه سره w چې د زم سر د رائټ اونلی د لپاره او w plus چې هغه فایل فار ریډ اینڈ رائټ لپاره هغه صرف د رائټ لپاره د ریډ رائټ ځوان لپاره دی او کانټنټس با سیم طریقه باندې اریز کیږي ټیک شو بل زم سره a plus ته نو a plus چې اعظم سره open a file per read and write دلته کو زم سره صرف د رائټ لپاره او دلته به ریډ رائټ د لپاره دوانه شي دلته کې زم سره سې چل کې اغستا ډاټا پریزرو پدې کې هم پریزرو سٹارټ at the end د هم په end create a new file if the file does not exist د قصې زم سره x plus ته نو x چې د زم سره new file create کیږي for write only نو دیبا for read and write only بای نو دا پکې زمو سره چې کوم هغه په دې کې فنکشنز دي کنه نو هغه ځکه زمو سره if open if read او if write چې دی هغه زمو سره ډیر استعماليږي as compared to the first function which is a read file ٹھیک شو بل فنکشن چې دی هغه زمو سره if gets ته if gets چې دی هغه زمو سره سنگل لاین ریډ کوي د فایل نه ټیک شو خو اوپن فایل نه نو دې مطلب دا چې اولنې چې دی په اوپن کې دا فایل ما اوپن کو او کو پرس کنه نو دا میسج به ماته خي دویمه چې د اف ریډ په ځای باندې زو سور کولای شم اکو اف ګیټ ټیک شو اف ګیټس فنکشن به ورکی او چې کوم فایل دی هغه به ورکی فایل ټیک شو نو دې به موږ ته هغه فایل دی به ماته صرف د هغه فایل یو لاین خیده یو لاین ریډ کوي په د فایل نه نو کوز دا ریفریش کوم کنه نو لاین نمبر 1 فرست لاین د سیکنډ لاین دی بالکل ختم شو دی صرف یو لاین چې دی هغه ریډ کوي اوس د دې لپاره کوته چې زه ټول فایل ریډ کول غواړم د دې لپاره یو بل فنکشن دی اف end of file end of file چې دی هغه زم سره دی د end د فایل د end پورې به ریډ کوي نو هغه لپاره د اوس موږ څنګه دی صرف یو لاین ریډ کوم زم چې ټول فایل ریډ کوم چې لوپ استعمالومه نو ما استعمال کو وایل استعمال شو دو وایل نو ما وایل استعمال کو په وایل کې به زه ورکما کو پرس کا فایل او end of file یو فنکشن دی دا او چې کوم فایل له هغه به ورکی دا د دې فایل چې څومره پورې end نه راغله د هغه پورې به زم سره دا فنکشن چې دا بس کیږي ایگزیکیوټ کیږي او یو لاین به ریډ کوي د کوم پورې چې end of line نه راغله دی به بیا کلوز کی نو موږ سیو کوو او وسی ریفریش کوو ها مې بي خاطر د کې ما تاریخ فایل ورکو دا بیا دې څور کوي چې کوم یو فایل دا the text file.txt ها نو په دې کې زموږ سره ایرر چې دی هغه دا دی چې یو مسله پکې دا ده چې دا به ډایرکټ چونکې دا موږ ریډ کړی دی که نه اف فایل چې دی دا موږ دې کې ریډ کړی دی زوړ صحیح و او کمی پوری end of line نه راغلی نو موږ به ناٹ اپریټ چې end of file نه راغلی نو هغه پوری دی دا ریډ کې او دا gets فنکشن چې دا وي او کو پرس کته چې هر یو لاین بعد دی بریک راشي جو بریک پکې ورکا ٹھیک شو او سیوی کا او دا زوړو کنه موږ چې کو ورکینګ وذ فانجنی لاین 1 first second and third end of line نو چې کومې پورې end of line نه پور بده دا فایل چې دا ریډ کوي نو if gets چې د زم سره لاین بای لاین ریډینګ کوي کو صرف if gets او فایل ورکی دا به ته اولنې لاین چې ریډ کوي کو ته چې ټول فایل دې ریډ کوم نه نه پر په while loop کې if file end of file چې دا فنکشن بور کې پای کې بدن هغه
کې ویریبل په تر باندې موږ د فایل چې ریډ کړی دی د کمې پورې چې اینډ اف فایل نه راغلی ناټ په پکې ورکې د هغې پورې ایکو که پرنټ کا او هر یو لاین به چې دی هغه دی پرنټ ورکړو په آخر کې زموږ سره فایل چې دی به کلوز شي. یو بل فنکشن دی هغه د اف ګیټس په شانتي دی. اف ګیټس چې دی د هغه لاین بای لاین ریډینګ کوي او اف چې کوم ګیټ سی دی ګیټ کریکټر نو دی یو کریکټر بیا ریډ کوي. ټیک شو. نو زموږ سره اف ګیټس چې دی اف ګیټ سی مین کریکټر بای کریکټر دی دا فایل ریډ کوي خو یو کریکټر نه دلته کې کو پرس کوم بریک ورکو نه دی به هر یو کریکټر باندې د کریکټر بای کریکټر ریډینګ هر یو کریکټر پس اوس اینډ اف لاین چې دی هغه راشي نه ون د یوینه په هر یو کریکټر پس لاندې اینډ اف لاین چې دی هغه راغی کو ته څه چې یاره دې دې نه کیږي جو د دې بیا لړکا بریک چې نه غتی لړکا چې بریک دې لړکو یو بس بیا ته ټول په یو لاین کې کریکټر بای کریکټر چې هغه ریډ شي. نو د پاسل کې د فاست ته د یو کریکټر ریډ کوي بیا بل بیا سپیس اینڈ سو آن ټول دې ریډ کوي. نو د کریکټر بای کریکټر چې هغه څه کوي ریډینګ کوي. اوس په موږ وګورو چې how to create a new file and how to write into it. چې یو فایل به موږ کریټ کوو څنګه او بیا به په هغې کې لیکل څنګه کوو. نو د کریټ کولو لپاره سیم فنکشن اف اوپن استعمالیږي. اوس اف اوپن چې موږ استعمالو لکه اوس ټیکسټ فایل خو زموږ سره شته کو تاسو ډایرکټري وګورئ که نه نو دا ټیکسټ فایل دا ټیکسټي زموږ سره شته هم پکې یو نوی فایل چې دی هغه جوړو. نو دا سیم اف اوپن چې دی موږ سره دا فایل وګورو نو یي جو صحیح ده او کو نه نو دی به دغه فایل موږ له جوړ کړو. نو زه ورکوم text.txt او دا text.txt چې دی دا زما سره دلته کې نشته نو دی به دا چې دی دا به څه کي دا به رایټ کی د رایټ پرپز د پاره دا فایل کو پرس کوي نو دی به اوپن کی د رایټ پرپز د پاره کو نه نو کریټ پې کې بیا به اوپن کی. ټیک شو. نو دا به موږ وکړو او کو پرس کنه نو په هغه میسج مونته ډسپلی کې دی اوپن شو. اوس په دې سیم ټیکسټ کې موږ رائټینګ کوو. نو دا لپاره ما یو ویریبل چې دی هغه سپوز جوړ کو ایله به د ټیکسټ ورکما په ټیکسټ کې ولیکما چې لاین 1 of text file. ټیک شو. دا ما ولیکو. اوس دا رائټ کوم نو د هغې دپاره چې کوم فنکشن دی هغه دی اف رائټ. اف رائټ دا فنکشن دی پای کې به اولنی چې دی د هغې فایل نوم ولیکئ په کوم کې تاسو رائټینګ کوئ او بل به زموږ سره سټرنګ ولیکئ چې کوم سټرنګ ته رائټ کوئ نو هغه زما سره کوم سټرنګ دی هغه زما سره چې کوم په ټیکسټ چې کوم ویریبل کې کوم سټرنګ دی ځایمه چې دا دی رائټ کې به دی کې. ټیک شو. او بیا به زه چل وکړم کلوز اف کلوز فایل چې دی هغه به زه کلوز کړم. ټیک شو. نو دا به موږ صرف پکې یو لاین چې دی پکې دا فایل به کریټ شي. ټیک شو. چونکې نشته بیا به دا یو چې ټیکسټ په دې کې رائټ کړی شي. دا موږ سیو کو براوزر ته لاړو ورکینګ ویت فایلز چې دا سیم دی. ټیک شو. ها اوس یې چلو شو. اوس ګورو که نه دلته کې وګورئ که نه په براوزر کې زما سره ټیکسټ چې دی یو فایل جوړ شوی دی او که زه دا اوپن کړم که نه نو لاین 1 of text file یعنې دا اوس وګورئ موږ دا سیم کوډینګ کړی موږ لیکلی دی چې یاره لاین 1 of text file چې دی دا پکې ایډ کړه. ټیک شو. نو دا ایډ کو دا موږ ته پرنټ ځکه نه کوو چې موږ ایکو نه دی کړی. اوس کو زه یم چې یاره زه پکې یو بل لاین چې دی هغه څه کوم ایډ کوم نه لپاره ټیکسټ چې دی از ایکول ټو دا ولیکم چې لاین 2 of text file دا زما سره بس دویم لاین به ایډ شي نه لپاره هم اف رائټ فنکشن دی او چې کوم فایل دی هغه زما سره فایل نوم دی چې کوم سټرنګ پکې زه ایډ کول غواړم نو هغه زموږ سره سره ټیکسټ. اوس دا ټیکسټ یو سیم ویریبل له دی دا کانټنټس چې دی هغه ما چینج کړو. دا اوس ما سیو کړو. ټیک شو. ها او دا زه
ریفریش کوم اوس ریفریش شو دا بند کې ځکه چې دغه زوړ کولاو دی اوس په دوباره ټیکسټ کولاو کې نو لاین 1 of text file او د دې ځینه وګورئ که نه لاین 2 of text file اوس کو زم چې دی په لاین 2 کې پرنټ شي نو سمپل دغه چل وکړئ چې په دې ځای کې به ورکئ بریک ټیک شو بریک دلته هم ورکئ بریک چې دی هغه دا ځای کې هم ورکئ ټیک شو او کو پرس کوي چې یاره زه د یو پیر بل رائٹ کوم جو اف رائٹ دا سیم چې کوم ټیکسټ دی که نه دا به دی رائٹ کې څه به رائٹ کې چې کوم په ټیکسټ کې څه دي که نه دا پکې په دوباره رائٹ کې دوه پیرې به دا رائٹ کې اوس ټیک شو او بریک خو پکې راځي اوس به دا موږ سیو کو دا شته فایل چې دی دا اریز بند کوي ریفریش شو اوس لاړ شي که نه دا اوس وګوره ټیکسټ فایل چې زه کولاو کومه نو لاین 1 of د خادي کې بریک چې دی هغه دی هغه بریک نه له پرنټ کوي سلیش ان چې دی هغه بیا موږ استعمالو اوس پر بریک په ځای باندې موږ صرف چل وکړو بیک سلیش ان به استعمال کو نیو لاین لپاره استعمالیږي او دا به هم لرو او بیک سلیش ان نیو لاین لپاره استعمالیږي دا به موږ سیو کو او سیم فایل چې دا بند کو او لاړ بشو براوزر ته ریفریش چې ریفریش ونه دا فایل چې دی دا بیا ما اوپن کو نو ګوره لاین 1 of لاین 1 وګوره کنه لاین 1 of text file ټیک شو دلته ما سپیس ورکړی دی نه دې نو وروسته نیکسټ راغلی دی ښه بیا وایي لاین 2 of text file بیا لاین 2 of text file په دوباره پرنټ شوی دی ځکه په دوباره پرنټ شوی دی چې موږ دلته کې اف رائټ دوه پیرې ورکړی ښه اوس په دې کې یو خبره بل نوټ کوئ چې چونکې موږ دا اف اوپن کې موږ په پیرامیټر کې ډبلیو ورکړی نو ډبلیو چې دی هغه چې کله یو فایل کریټ کی یا اوپن کی نو هغه اریز کوي ټیک شو کوز ځای مې چې دی د اریز کېږي نو زه به دا سمپل ای کومې نو هغه ای چې کوم دې کو اوس ګوره په دوباره ما رن کو کړه نو شته ختم شي بیا نورو شي اوس کو د اوس ما سیو کو ای مې کو سیو مې کو اوس دې په دوباره رن کومې رن مې کو اوس دې بندوم نو دې به اوس ایکسټینډ شوی ټیک شو اوس ګورئ که نه دا سره ایکسټینډ شوی دی ګورئ دا یو پیر اولنی چې ریډ شو اولنی چې رن شو دا ما په دوباره رن کو اوس په درېیمه پیره چې رن کوم که نه دی به ښه ایکسټینډ شي رن مې کو بیا راغلم نو څو شو درېیمه پیر نو ای چې دی هغه اپینډ کوي ټیکسټ چې څومره کوم ټیکسټ پکې ایډ کې نه به ایډ کېږي او شته به په خپل ځای او ډبلیو چې دی هغه رایټ کوي نو هغه اول هغه فایل ته بالکل اریز کړي نو بیا اله دا ته چې دی هغه چې کوم ټیکسټ ورکې ته لیکي نه به تا ته ولیکي نو دا زم سره چې دی فایل به تاسو څنګه په سرور کې جوړوئ د دې لپاره دا ډفرنٹ فنکشنز چې استعمال شو ریډ فایل دی اف اوپن دی اف رائټ ته او اف کلوز خو ټول لپاره یو شان دی بیا پکې دننه موږ وی چېرې د اف رائټ د اف ریډ په ځای باندې موږ اف رائټ چې دی هغه هم استعمالی شو چې کله رائټینګ موږ کو اف ریډ خو صرف ریډینګ کوي ریډینګ دپاره موږ ګیټس فنکشن استعمال کو نو هغه یو لاین چې دی ریډ کوي او د ریډینګ دپاره ګیټس سی کریکټر ګیټ اف ګیټ چې کوم سی دی نو سره یو کریکټر په فایل کې ریډ کوي بیا اینډ اف فایل موږ د دې لپاره وی چې یاره کو اف اینډ اف فایل ته استعمال کړو کو پرس کړي اینډ اف فایل نه راغلی پورته ریډینګ کوو نو دا زموږ سره د ورکینګ ویت فایلز چې دي د هغه فنکشنز شول